الرحيم إبراهيم كارلم دوم سمستر ما سنو. السلام عليكم زمان أستاذي وآمر وقتها كده درس موضوع ده ميوجات يا فروش ميوجات ده ساتون كو خارو لدالي سخدي چه انساني غذائي رجيم كي ميوجات زنگر زي لري او ده ویتامینونو او منرالونو خیلی سرچینی دي. یو ځانګړی بڼه میوه چې میوجات چې د نورو خوړو څخه جلا کوي دا ده چې دا په تازه او خامو دواړو ډولونو خوړل کېږي چې دا په میوجاتو کې په اسانۍ سره د شتو منرالونو او ویټامینونو د ترلاسه کېدو لامل کېږي. غذایي ارزښت اول ویټامینونه میوجات د ویټامینونو د شتون له کبله زیات ارزښت لري. په ډیرو میوو کې په کافی اندازه اسکاربیک اسید یعنی ویټامین سی موجود دی. نارنج، گواوا او هندی گوسبیری یا املا په ځانګړي ډول د اسکاربیک اسید یا ویټامین سی بډای څخه بډای دي. نو دلته په خپله د یو منځنی اندازې نارنج اوبه د یو کاهل شخص د اسکاربیک اسید یا ویټامین سي ورځنۍ اړتیا پوره کوي. د اسکاربیک اسید څخه پرته ډیر میوجات په کافی اندازه کیروټین لري. پاپایا او مانګو یا ام د کیروټین غوره سرچینې دي. دوم منرالونه میوجات د منرالونو په ځانګړي ډول د کلسیم او فاسفورس ښې سرچینې دي. ځینې میوجات لکه سیټ اپل یا کاسټرد اپل د کلسیم څخه بډای دي چې وچې میوې لکه ممیز، خرما، زردالو یعنی کشته د کلسیم او اوسپنې ښې سرچینې دي. د میوو خوړل د تشو متیازې د الکلي کېدو لامل ګرځي. دریم میوې په عمومي توګه د انرژي له نظره کم ارزښت لري، مګر ځینې میوې لکه کیلې او ام د کافی مقدار کاربوهایدریتونو درلودونکي وي او د انرژي غوره سرچینه ګڼل کېږي. پیکټین چې یو ډول قند دی او په ګواواس میوه کې شتون لري د میوو د جلس په برابرولو کې مرسته کوي. د میوو قندونه په اسانۍ سره هضم او په مکمل ډول سره جذبیږي. ښه پخه شوې رسېدلې میوه لوړ مقدار قند لري. څلورم سلولوس په میوجاتو کې سلولوس شته دی چې د کولمو د نورمالو حرکاتو په ترسره کولو کې کوم مرسته کوي. ډاکټر صاحبانو غذایي ماهرینو د ښې روغتیا د ساتلو په منظور په ورځ کې 50 ګرامه یا زیاتې تازه میوې اخیستل توصیه کړي. میوجات قیمته وي او روزانه څوک د برابرولو وړتیا نه لري. که چیرې شنه پاڼې لرونکي سبزیجات په روزانه غذا کې اضافه شي نو د نو میوجاتو په خوړو کې د بنسټیزه مادې په ډول اړتیا نه پیدا کیږي. د تغذیوي پوهانو موخه دا ده چې د موسمي میوو کم چې ارزانه او اسانه لاسته راتلونکي وي کارول زیات شي. د تغذیې د نقطې نظره دا اړینه یعنی لازمه نه ده چې کمه میوه ډیر قیمت وي هغه لوړ کیفیت لري. یعنی دا اړینه نه ده. د ځینو دودیزو میوجاتو تغذیوي ارزښت په دغه جدول کې تاسو ته زخیمه او استفاده ترې وکړئ چې دا جدول دغه دی. دې جدول ځینې دودیز میوجاتو ارزښت د خوراک وړ برخې په 100 ګرامه کې ورته ښودل شوي. تازه میوې کیله کالوري 100 هر 100 ګرامه کې، کلسیم 10 میلی ګرامه، اوسپنه 0.5 میلی ګرامه، کیروټین 120 میلی ګرامه، ویټامین سی 5 میلی ګرامه. همداسې انګور کې هر 100 ګرامه 1 کیلو کالوري انرژي ورکوي. کلسیم پکې 40 میلی ګرامه دی په 100 ګرامه کې. اوسپنه پکې 0.5 کیروټین نشته او ویټامین سی پر 100 ګرامه کې 1 میلی ګرام دی. همداسې انګور په ترتیب سره
गोवावा पर तरतीब सारा आम, नारंज, पपाया, सेटापाल, आमला, वोची मेवी, खोरमा, ममीस दा ठूल तसिगुरी ची कैलोरी अंदाजे हो मिनरलों और विटामिन ना पुत्र तीसरा पौधा का मकदार नु सरा दीजत की तासिता खुद शेवे उस हैवानी खोड़ा या एनिमल फूड्स हैवानी खोड़ा इबारत दिला वखे चरगान माही शिदे और लबानियत दुई लोड कैफेट दरुन की प्रोटीन د ټولو اړینو امینو اسید دونو په شمول برابر وي او د ویټامینونو منرالونو ترڅنګ کافی مقدار شحمو درلودونکي وي. ویټامین بی 12 یو نادر ویټامینونو څخه دی چې یوازې په حیواني خوړو کې پیدا کیږي. څرنګه چې حیواني خواړه قیمته دي نو په ډیرو مخ پر ودو هیوادونو کې په کم اندازه کارول کیږي. د حیواني خوړو په کم اندازه اضافه کول په غذایي رژیم کې د هغې د غذایي ارزښت د لوړوالي لامل ګرځي. په حیواني خوړو کې د چرګې هګۍ او د غوا شیدې شاید د طبیعت نږدې کامل خواړه وي. ګوره په یاد وساتئ، اول شیدې یا ملک. شیدې په ټولو خوراکي توکو کې تر ټولو ښه او مکمل خواړه دي. دا د حیواناتو په واسطه افرازیږي تر څو خپل ځوان تیلرونکي ځوانو تیلرونکو بچیانو یوازنی ګټور خواړه برابر دي. دا د ټولو مغذي موادو یو ښه ترکیب دی کوم چې ماشومانو ودې انکشاف او لپاره اړین دی. په دې ډول د شیدو د پروټینو، شحمیاتو، قندونو، ویټامینونو او منرالونو ښه سرچینه ده. ترکیب په دې ډول دی، اول پروټین ده. د شیدو بنسټیزه پروټین کازین دی او دا د کلسیم سره په ترکیبي ډول د کلسیم کاسوجینیټ په ډول شتون لري. نور پروټینونه یې لکټ البومین او لکټ ګلوبولین دي. په حیواني شیدو کې نظر انساني شیدو ته په اټکلي ډول درې چنده زیات پروټین شته دی. د شیدو په پروټینونو کې ټول اړین امینو اسیدونه یا اسینشل امینو اسیدس موجود دي. د انساني شیدو په پروټینونو کې نظر د حیواني شیدو پروټین ته زیات مقدار تریپټوپان او سلفر لرونکي امینو اسیدونه په ځانګړي ډول سیستین موجود دي. دوهم شهم، په شیدو کې شهم په انساني شیدو کې 3.4% او د میخې په شیدو کې 8.8% پورې فرق کوي. انسانی شیدې نظر حیواني شیدو ته په لوړه فیصدي لینولیک اسید او اولیک اسید درلودونکي دي. د شیدو شام د ریټینول او ویټامین ډي ښه سرچینه ده. دریم قند یا شوګر، په ټولو شیدو کې کاربوهایډریټ د لکتوز یا د شیدو د قند په ډول وي چې په طبیعت کې بل هیڅ ځای کې شتون نه لري. دا د کنی قند په پرتله خوږ او د لکتیک اسید بسیلی په واسطه له منځه ځي. په انساني شیدو کې نظر حیواني شیدو ته زیات مقدار شام شته دی. منرالونه، په شیدو کې نږدې ټول پیژندل شوي معدني مواد چې د انسان بدن ورته اړتیا لري لکه کلشیم، فاسفورس، سوډیم، پوتاشیم، مګنیزیم، کوبال، مس، آیودین او داسې نور شته دي. شیده په ځانګړي ډول د کلسیم بډای څخه بډای دي، یعنی ډیر زیات کلسیم لري. سره ده چې اوسپنه پکې نشته. پنځم ویټامینونه، شیدې بغیر له سی ویټامین څخه نور ټول ویټامینونه لري. او په دغه جدول کې تاسو ته د شیدو هغه ترکیب ښودل شوی دی چې تاسو ترې مستفید شئ. زما کړه جدول در دغه یو شتم ګڼه جدول دی. د شیدو غذایی ارزښت پرتله کول په 100 ګرامه کې، شاهم په ګرام، پروټین په ګرام، لکتوز په ګرام، کلسیم په ملی ګرام، اوسپنه په ملی ګرام، ویټامین سی په ملی ګرام، منرالونه، اوبه په ګرام، انرژي. دا شیدې د میخې دي، د
دا د غوا دی دا د وزې دی. شهم په ګرام میخه شیدو کې 6.5، غوا 4.1، وزه 4.5، انسان 3.4 انساني شیدو کې. پروټین نه په ګرام 4.3 ګرامه، د میخې په شیدو کې 2.2 ګرامه، د غوا په شیدو کې 3.3 ګرامه، دا سیګوري په خپله وزې په شیدو کې 1.1، د انسان په شیدو کې. همداسې تاسې دغه کلسیم، لکټریک اسید، کلسیم، اوسپنه، ویټامین سي، منرالونه، اوبه او د ټولو ترکیب په دې جدول کې تاسې ته ښودل شوی دی. لرې وکړي چې زده یې کړئ. دا ستاسې نننی درس. بریالي او کامیاب اوسئ.